ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ದೇ ಡ್ಯೂಟಿ ಇಸ್ ಡ್ಯೂಟಿ. ನಿಮ್ಮ ಗಂಟ ಬಾದ್ ಬಬ್ಲಾಡ್ಸು. ಓಹೋ ಜುಬೇರ್ ಜುಬೇರ್ ಕಮ್ ಆನ್ ಯಾರ್. ತೋಲಿ ದಸ್ ಖಬರಿ ಕೆ ಜಸ್ತಾನೂರ್ ನ ಸ್ಥಾ ಜೋಯಿ ಮ ಫಮಾ ಬಾವರ್ ವಕಾ دنیا لوی طاقت پدیک. السلام علیکم میڈم. ڈاکٹر پروین دی زمانہ سوری سما د مور طبیعت بالکل ٹھیک نہ دے ک کانڈی دا پیغام تاسو ڈاکٹر زبیر تور کئی مستا وڈیر مہربانی وی سما لو خوا ہم ڈاکٹر زبیر تا یو پیغام ور ک جی ہا تا ہو ہے چی در ڈراما بازی دے بند کر. آئی ہیٹ یو. بلا کیا گر سو بنا واخم ہاتے چپا موٹر کی ماسٹر باجی تا زان سکشے نا ولی آوا ٹیپ تیا پھول آواز ور کھڑے ہو آغم تای ناس تاوا مان آریب سے ولی شم ریز اخشی ودریجا دو سر نخلاس ہوئی وسی زو اللہ کا خلاس کم ودی سی خپلی دیر آواز ಸರ್
بس هر سمی پر خان آقا ورپلیش ہو زبیر جانا دادی دیر شکار ہوگی دادا مشارانو باز خبری داشت بی چپ آقا موش نپویجو واقعی دسرم یو لوی بوج کشت اسو دا خان آقا دیر دیر کور ودا زبیر جانا که چوک منی که نمنی دا دا کلی کور پا کسو کی زما و خان لالا تا پا دبار لاسو سلام دی چی خان وی نو دی داسی وی پیشا درواق خداست درواق خداست درواق خداست درواق خداست هسپیتال دی ڈیوٹی از ڈیوٹی نیمه گھنٹه بعد بولاړ سو اوه زبیر زبیر کم آن یار Thank you.
بس ما زیات لږ موټر خراب سو په دې وځندېدلو بخښنه غواړم ورکه ته ولې داسې خبرې کوې زه ستا لور نه ستا زوی یم په ما باور وکړه خلقو خلی و زامی زل ور کش کما چوک چیز مش پا بارا کی و تا تا دا بدگمانی خبری کبی ما یو چوک دا دیزا اینسی گرز والای بس دیزو مرارم یه سر بستر بود خما پا غزار حال پریش دا تروری زه بیرته د راګرځېدو نه یم زه به راځم بیا به راځم بیا به راځم ما یو څوک ستا د کوره نسي ګرځولی ستا یې کور ودان ستا ښه مې سر په سترګو خو د دې د مرګ پړده سي تروری غلطي ګرځه زما وه د هغې خوراکۍ هېڅ قصور نه و تا بر نکه اقا او والا تا چه وحالم خوزه بده والا گوره ترولی یو خواست درستا کنم خب نغمه تا بایی چه نوالا دی خواره یه دلچه که تو خواهی و مرکه هم نرازی چه زیده گوره مخلاص سوی وی خدا سن با قرار و تلیه وی خانجی و علیکم السلام اسلام ولی وزن دیدی خانجی دلته په کلی کې خو یو خار پوټ سټیټ مشن لا هم نشته بازار لیری دی چې زه راځي د بی ګنټې لګیش هغه نظر دې څه کوي خانجی هغه خپل ته د کلی په سر پاتې شو ورزه څه کار لرم بیا درځم څه په کار دی د نظر په مخکې ما ته زه مه کوه په تنهایي کې را څه غواړي زه پوه شوم خانجي دا د وخت دا نه غواړي خانجي د دې ضرورت پیدا کړه نشته ضرورت یم وایه ښه بله داده چې په نظر نظر ساته چې دی چیرې ځي
او د چا ټلیفون ورته راځي. سمه ده خانجي، زه نظر پرې ساتم. ورځه. زه ولاړم خانجي. خوراکی په پردی کندوالو کې لکه مسافر ژوند تیری. یا مور ماستر نه دی لیونه، لیونه خو موږ یو. ماستر نه دی مسافر، مسافر خو زه یم. چې ستا په کور کې مې ورځو شپه ده، نه مې کور معلوم دی او نه مې منزل. شمریزا چیرې یې؟ دا ټلیفون دې ولې بند و؟ یو ځای بلایم. څه مطلب چې یو ځای بلایم؟ دغسې سار په چکر راوتلی یم. ته ولې پریشان یې؟ خیر خو دی؟ ګوره شمریزا، صفا صفا ووایه چې چیرې او په کوم حال کې یې؟ څه مې کوې؟ څه در پیشه ده؟ چې هر ځای یې راسه، زما په کار یې. خیر خدای. اوهو، ته د کور لخوا بېغمه سه، زما ستا سره کار دی. درځمه. ښه، څه وخت راځې؟ چې زړه مې غواړي. الو الو، سارا استاش بچیر قبل دیگه. خیر خودی؟ بس بس خان لالا، مجدی غلامانی تو صرف حکم وکر. یا اسلام خیر دی مولی خانجی، چی مشوره؟ ده چی چی مشوره؟ ماو تا تو ویلی چی باز مشوره را کن؟ یا بخشنه غوارم و تا ته مې د انتقال او د فرد فوډ سټیر درکړی وه، هغه دې څه په وکړل؟ ما ټلیفون ورته وکړ، پټواري په خپله ډېر سخت پریشان وو. هغه ولې یو نوی تحصیلدار راغلی دی، ډېر سخت سړی دی. تاسې یو څو امر صبر وکړئ. ښه، دا واخه پټواري نمبر مې راوکړه. خانجی، داغه تلفن بند. خان لالا، دا تحصیلدار واقعی هم ډېر سخت سړی دی. صابر خان هم د ډوډۍ سات ورته کړی و، خو ده دی غټ جواب ورکړ. پوه شو.
کنه یو کوچیټ لا نشي خپل کار خلاص خپل کار خپل ځمړی ته سړی تر سره ورس بس ما کار دې ستا کار نه دې زته خپل کار پېښته تو خپل منډه وې چې موږ لا ورسره په منډه موري دا وګورئ د دنیا لوی طاقت پدې Thank you.
شمریز ته ووایم. ویلی چی ده دلم بر ویلی بندی آقا تا در دوری ده انتظار دی آقا دوری ده تو ده انتظار دی تا دمان ویلی جواب ننکه ویلی ده موبیل مستی ده ساتیری ده پاریشی دی ده سر پلان موبیل ویلی جواب ننکه زنر زن دوان اینه والله که جی بفری نشدم السلام علیکم میڈم ڈاکٹر پروین دی زمانو سوری سما د مور طبیعت بالکل ٹھیک نه دی که کانلی دا پیغام تاسو ڈاکٹر زبیر ته ورکئ نو ستا به ډېره مهرباني وي زما لخوا هم ڈاکٹر زبیر ته یو پیغام ورکړه جی هغه ته ووایه چې دا ډرامه بازي دې بنده کړه آی هیټ یو ورسه به هغه ماشتر ته یوه ګوله ډوډۍ ورکړه هغه بې بخته به زموږ د ډوډۍ ته تمه یي ورسه ښه دې نیولی چند؟ بکنم چی؟
والله که گرسو برا واخم هده چی پا موتر که مستر باجی ده زان سکشنه ولی و دیب که پول آواز بر کرده و اغم تای ناسته و ما ناری پسی ولی شم ریز اخشی و دریشه و دریشه ده سر نخلاسه وی وسی زو الله که خلاس کم و دیسی خپلی در آواز پرنین رواقه چه اسپتال تی رسو اله اله چه سپانده کن سواقه موری موری رواله رسو موری کور ودان چې په ما دې دا شیان ترزودي الله دې مه کونډه کوه زما چې وس ورسېږي دا دواړه ظالمان اخشان د کوره پسې اخم شا اوس ته دا راته ووایه چې هغه ماسټره شمرې سره موټر کې څنګه ناسته وه هغه توی خیال ښکاره کوی په موټر کې دی ناسته وه او شمرېز موټر څنګه چلوي آقا یو لاس در کرکی را استالی و دایی هشته و بل لاس پشتره می نوالی و تیب تیب پل آواز ور کاری و شا و اتا ویل یو سندر هم چلی دلا و آقا بردانه نده اوز ما پیاس ول زمخ کل جانان ما مشل دزان قربان شملتان یا قربان یا قربان آقا بردانه نده
گلشن، گلشن آقا باجی د کور دروازې ته دومره کول پرو چوالی وو دا کول ته ډیر غټ نه کوي یو سي کوشنی کا ودا کې ګر څو کوشنی کوم تا یې نه لیدې کما سمدا سمدا څنګه شرور مې دي انا زرا چیرې ورک شوې زه درته لږ کار را پېښوم خان صاحب ګوره زه په هر چا باور نسم کولی ته ژر راسه دا ستا کار دی سمه ده خانجي بس دغه دیدن لما زه به کومه کومه پوښتنه جنوبه اوسې مې جنوبه او خو بس خبره کوي دی ویني چې هغه د خان لا ته خبرې لا جواب نه کوي نه ما خبره کیږي بس وای ګوره هغه ستا د ژوند ملګری پرشن نه چې ته د هغه پر شا او په بد باندې ځان خبره کوي ګوره که تا دا لري دا قصې نه کوي نو دا کوم در سوال مزي لکه یو مرغه چې د لاس سوال مزي